یو ورور سوال کړی دی دا هم د میراث سره تعلق ساتي او هغه دا چې زما پلار زما مور له ځمکه ورکړې وه چې دا زما له طرف نه ستا شوه کله سړی راولګي خپلې ښځې له خاصه هدیه ورکړي تحفه ورکړي که هغه د ځمکې په شکل کې که هغه د سرو زرو کې د پیسو په شکل کې یو دا خبره ته وکړم ګورئ چې کله دې ښځې له څه شی ورکړو دا د ښځې ملکیت شو بیا به ورسره پکې ټوکې نه کوي او ځکه حدیث کې راځي چې څوک چا له څه شی ورکړي او بیا پکې واپس کېږي یا زما هغه شی راوړه د دې داسې مثال یې لکه سپی چې الټۍ وکړي او بیا پکې جبه وایي بعض خو لا زموږ پښتانه دا سوچ کوي چې کله درته وایي د دې ښځې مهر ور به یې کو هسې بیا کور ته راځي د دې څه مطلب دی هسې بیا کور ته راځي یعنې هسې بیا زما دی بیا ستا نه دی مهر د ښځې دا د چا دی دا د ښځې ملکیت دی د هغې مال دی او داسې نور نو دا رور وایي چې زما پلار زما مور له ځمکه ورکړه چې دا ځمکه ستا ده دې کې زما پلار چې دی هغه وفات شو چې زما پلار کله وفات شو نو څه وخت بعد زموږ دا مور واده شوه بل سړي ته او د هغې نه یې بچي وشو بل سړي ته بیا زموږ دا مور هم وفات شوه سوال اوس دا دی چې دا ځمکه چې کومه وه چې زما پلار زما د مور له ورکړې ده په دې کې د هغه بچو برخه شتي کوم چې زموږ د دې مور د بل خاوند نه دي پوه شوي په سوال که نه جواب د دې مسلې اول خو دا خاوند ته اجازت دی چې دی په خپل ژوند کې ښځې ته هر قسمه تحفه ورکوي د ورکولی شي دویم سره دا یاده کوي چې دا کومه تحفه یې ورکړه نو دا د ښځې ملکیت شو لکه لږ ساعت مخکې چې ما وویل که ځمکه یې ورکړه دا د دې ښځې ده سره یې ورکړو دا د دې ښځې دي ګاډی یې ورکړو دا د دې ښځې شو چې دا دوه خبرې تا ته یاد دي نو مسله مخکې تا ته اسانېږي اوس هغه زنانه مړه شوه نو د هغې چې څومره وارثان دي د هغوی پکې برخه رسي او د هغې وارثان څوک دي زاړه دي او د دې بل خاوند هم دي نو دې ورور ته موږ دا وایو چې ستا چې دا کوم وروڼه خویندې دي په مور کې یعنې په مور کې د سره شریک دي د دوی هم په دې کې برخه رسولې ځکه چې نه ځکه یا د دې بچي نه د دوی مور نه وه هغه مور یې وه که نه نو چې مور یې وه څنګه چې د دوی مور ده دقې شان د دوی مور ده که نه نو څنګه دوی دا سوال کوي چې زموږ پکې خو برخه رسي زموږ خو پکې برخه رسي خو چې د هغوی رسي او که نه هغه هم د دې بچي دي دا اشکال زموږ د ورور ته په دې راغلی دی چې دلته خو دا ځمکه زما پلار ورکړې وه نو چې زما پلار ورکړې نو بیا خو په کار دی چې دا ځمکه صرف موږ ته پاتې شي د هغه نورو پکې څنګه برخه رسي د هغې جواب موږ په اوله کې وکړو چې کله ستا پلار ستا مور له ځمکه ورکړه دا د هغې ملکیت شو دا د هغې مال دی او د هغې په مال کې د هغې د بچو برخه ده که هغه د زوړ خاوند نه او که هغه د نوي خاوند نه او که هغه بیا بل دریم خاوند کړی و د هغه دی لکه دا ټول د هغې بچي دي پوه شوې په دې مسله